محترم زابط خان صاحب چې د برېښنایي کلر د پښتنو لګلې مننه در لکو ورور کله چې تاسو مونځ کوئ نو په داسې ځای کې مونځ کوئ چې هلته څوک نه وي ماشومان نه وي ماشومان خو چې دي کمکیان چې دي دا مرفوع القلم دي په هغوی باندې وبال نشته وبال په هغه چا دی چې څوک په هغسې ځای کې مونځ کوي چې هلته ماشومان لوبې کوي یا په هماغه خونه کې ماشومان ګرځي راګرځي نو هڅه وکړئ چې داسې ځای لمونځ وکړئ چې ماشومان متوجه هم خراب نه کړي او له مخې نه هم تېر وي. السلام علیکم. مهرباني مهرباني تاسو له موږ سره وصلي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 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 دری یارم ته چې تلویزیون غږ دې ښکته کړې تا غږ هم راته وي تلویزیون غږ هم راته وي لمونږ غږ هم پسې راته نو دا کوم سر ریاضی کې سړی خام خاطرې په ازادېږي بښنه وي نو دا ورته چې اړیکه راسره نیسي همداسې اړیکه راسره نیسي چې تلویزیون غږ دې یا ښکته وي او یا نور درانه چې لمونږ سره اړیکه نیسي نو کوښښ وکړئ چې له ماشومانو نه لرې اوسې بیا خپله پوښتنه په لاندې ټپ کې راسره مطرح کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک له کوم ځي؟ عبدالروف دي كترنا. عبدالروف سيد مرابي ما هو مرتبا بها بختانا لازم مونجا انت بو جمعاتو كي ولاريو موكو بسناتو باني ولاريو مونجا شاك عربيان ولاري اغم مونجا بو نلاق كيك دي هواي تنسال دي جميل مندرا كمونتا مونجا بدي تخيل فوكو موكو بسناتو باني ولاريو بلا بختانا لازم نه نه مهرباني مولي صاحب ځای وپوښتنه ښه شیر محمد صاحب مشیر خان بابا مې اړیکه نیولې وه لومړنی قوارمن لیدونکی وه اورېدونکی وو چې اړیکه راسره نیولې وه ده پوښتنه کړې وه چې په کالیو کې یوه تڼۍ هم پاتې وي خلک وایي چې مونځ کېږي داسې چل دا محترم وروره چې په کالیو کې یوه تڼۍ هم چې پاتې وي دا خو چی شي نه چې پاتې وي ځکه دلته تا سوال مبهم و نو موږ به د څه ځواب درته درکړو چې دا تڼۍ هم له خولو نه په امن کې پاتې وي تڼۍ هم له په اصطلاح چټلۍ نه پاکه پاتې وي نو له څه شي نه پاتې وي چې یوه تڼۍ هم ته وایي چې وایي چې پاتې وي نو لمونځ کېږي نو یوه تڼۍ څه مطلب شو تا سوال مبهم و یعنې سوال دې بشپړ نه و سوال دې پوره نه و چې مطلب دې څه شي و نو یوې تڼۍ ته موږ څه ځواب درکړو چې څه مطلب دی تا له دې سوال نه کله چې سوال کوي نو مکمل سوال کوه ښه ګرانه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني څوک له کوم ځي؟ عبدالحق دي پکانه. عبدالحق صاحب مهرباني زما پوښتنه دا ده چې یو نوم د شهاب الدین دی شهاب الدین شهاب الدين ولا شيء ثم انا لري او شهاب الدين ولا شيء ثم انا لري. ها بل پختن لري. احمد الله سي بغلان اړیکه نیولې پختن وکوله چې زکات څومره کیږي چې ځای ونه لري زکات پرې شته که نه؟ محترم وروره زکات په هر هغه چا باندې شته چې هغه صاحب د نصاب وي. موږ پرون دا خبره کړې وه ځینې خلک په دې خبره ځان خلاصوي چې زه ځای نه لرم بل بیا وایي چې ولا زه پاټه یم پسې نه لرم بل بیا وایي چې زه کوټې نه لرم بل بیا وایي چې زه کوټې لرم خو کمې دي دوه دانو ته مې نور ته ضرورت ده او بل بیا وایي چې ما لا چا دیوالي نه ده مکمله بل بیا وایي چې زما کوه خام ده نو بل بیا وایي چې زه موټر نه لرم بل وایي چې زه ټکټر نه لرم بل بیا ترېشن پسې غواړي. نو دا ضرورتونه نه دي دا خواهشات دي اکثره. نو یو څوک چې ځمکه ولري که یې نه لري وایي موږ تاسې په ملک کې ټولو خلکو ځمکه نشته اکثره شتمن خلک دي چې هغه کرایي کورونو کې اوسي دي ټولو کورونه نه لري. السلام علیکم. مهرباني. وعلیکم السلام. مهرباني څوک له کوم ځي؟
اجي نظام له قزاقستان بلاش اجي سر نظام ادمر بنوكه مولد هم مقول با کاربا خود اختر مطلب کور او دو دری سو کلو متر ماشین مون تو سارا او کو ماجدار یا ماشان دیر تزان را ورسو و اول من دی سارا مستفرانا چیگی کنگا او یو بل سوازن کدا کسابان چیدی مولی چاردا خودی خطول مسلمانان خو الله اکبر دی ادیل مون نفی او بل دا خلاص تو جنوب پا غسل مسل نکیگی مطلب خالی و بو بزار واشی و زیدی للا تا دا غواقا چنگ افسوال خواه بلا بکتن ما نا نا ایزتوان سی بلا بکتن خوانا نا انشاءالله نا بلا نا لا بکور ودن ایزتوان سی ایزت خیر سی نو محترم اورورا صاحب د مال پنن سبا وخت د نصاب هغه څوک ده چې هغه نن سبا د هڅه په کوټ کې دومره اسباب شته دومره شونه شته چې سر راجم یې کې په اصطلاح باندې نو شل زره او دیر زره او څلور زره پکې نه جوړي قرضه د خلکو یې په دکان کې هم بندي نو هر هغه څوک چې هغه د خپل حاجت نه زیاتې پیسې ولري یا خودی خبره چې حوالی سری تونه چې ونه سره قلم سره وخت حاجتونه نه پوره کیږي نو ترای باید له خو سره په وې کې السلام علیکم عبدالرب سره مترم قطع لیکل نو د جمعات چې ولاړ نو په سنت ولاړ یو اکثره وخت په جمعات کې او عرب لا سره باندې کیږي چې ابن غرفه وکړه خبره ده چې تاسو خپل منځ ته دوام ورکړئ عربان خو نیک خلق دی خو دی لری نو دای چې سې دی جنه شوکی په جمعات کې دی اول سره به ځان را سوال وي سلام علیکم سلام علیکم محترم صاحب دا کړه شکر الحمدلله از ما په شتنه د الله په الله کو دې کې دې نن زرا ته وې دا ګرته ما سره څه دی نن زه راته یو ورور را سیاست دي تم خراب یی نن سال مو خراب درې ورو مسول چی ټلیفون غږ د سره کته کا وای تا غږ مو راځي نن درځي نن نو برانا لیدین کین بل نن خپه وې ته سی تاسو د دې طبعا انسان د انسان باندې وشو نه بوج راوړي کله چې پاره کی ما کوم ګوره پاره کی که شو نه راځي ټلیفون غږ کته سلام محترم مولوی صاحب سی مسیجولی عزت من سی شوکل کنگی الحمدلله رضا ایسی زم حالا سم جای متحده بس مولوی صاحب دو پشتری میزو جنی پشتن خدا آده سی کلا جی نبی علیہ السلام و رحمت صلی اللہ محمد و علی من کمس رید و برید شیری سی کلا مصب و یا یما یا دو درید زلی و یا یما پسرم تنزم زلی بانی بس ما تزوا دیر را جی مصب بیخی میلی نسما مطلب دې چې دا کوم تکلیف دې دې یا هغه کوم ګناه خو باندې لري مطلب چې څو کې نو واخلي درې واره درې بیا څنګه واره باندې چې بیا درې سیا یا ما مطلب زړه زړه دې راځي او بل په کله مې دا راځي چې موږ دلته یو دې کې یو چې زه د تنان جمعات مستا مطلب جمعات را نه لري دا دا څه نو څنګه موږ دې د خپل مال کې جمع ورکولې شو او کانې شو ورکولې دا د پښتنې د محترم ولي صاحب تخله بار بار ګورو څرنګه څه کاروبار ته بس موږ مزور کو ډرایوري کو ډرایوري ولا بلا ډرایور د دې ته مزور راځه مطلب ډرایوري کو کله دا شی کاروبار کو څه شو ډیر مننه مننه مهرباني وکړه ها سلام علیکم محترم عبدالرب صاحب چې عربان تاسو په شا باندې ټپوي او اخر نه ګمانه خلک دي ښه خلک دي نو تاسو خپل لمانځه ته دوام ورکوي او تاسو په ملګرو کې به کوم خوبون کوي او په سنت نه وي ولاړ یو نیم خو به درپکې پوهوي او د تاسو دپاره د خلاصون ښه علامه ده چې کله جومات ته ځي نو پګړۍ په سر کوي عربان نه پوهېږي دا افغانان دي افغانان چې دي هغه نو احناف دي
حنفي مذهب من بیا تاسې هیڅ کله هم څه دغه شي نه ده پوهی چې راته مخکې شه. سمه ده. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. څوک لکم ځي؟ حاجي محمد صاحب دا ډېر وخت ورکې ښه مولوي صاحب موږ یو پښتانه دی موږ یو دوست وو دا مسکین وو بیا موږ لس لکه روپۍ ما ورکړې چې بیا هغه دکانداري ته کوي کومه ګټه یې هغه هم سره نیمایي بیا که ګټه نه وه ساتې چې موږ هم نه دي هم نه وس هغه خپله دکانداري کوي وس دا موږ په دغه پیسې څه مشکل نه شته. ښه ډېره مننه. بله پوښتنه خو نه لرو حاجي صاحب ودرم نه خیر وي سزا خدای سم خیر وي خوشحاله په دې فنس. که عبدالحق صاحب له پکتیا نه اړیکه نیولې وه شهاب الدین او شهاب الدین څه معنی؟ نو محترم وروره قرآن کریم کې خو چې موږ تاسې ګورو الله جل جلاله په قرآن کریم کې چې د ستوري یادونه کړې ده شهاب الثاقب شهاب هلته ویل شوی ستوري ته ویل کېږي او شهاب هم ویل کېږي خو دا یې بیا بله معنی لري. نو شهاب په معنی د ستوري باندې ده. اصلي تلفظ شهاب ده شهاب نه ده. شهاب بیا هغه معنی چې شهاب ورکوي هغه مکې نه افاده کېږي. مننه. السلام علیکم. مهرباني. وعلیکم السلام. مورې صاحب جوړه شاته څه دی؟ څوک څوک له کوم ځای؟ دا تلویزیون غږ دستا ته ګرانه وروره ډېر شور راځي. ټلیفون څه څه و څه یې څه ته یې نن ګره ته وایه؟ دا پوښتنه مې کوله دا لفظ د الله کولی دی که ځي نن ګره ته وایه؟ دا عبدالباقی دی کندوز دی ما سره صاحب. عبدالباقی طالب یې؟ طالب هو. ښه کوم کتابي بولې د کتابي نه ویلي څه ناڅه یې ویلي اوس ښه صحیح ده زه په مخه یې ښه شي. حاجي صاحب نیاز محمد د قزاقستان نه اړیکه نیولې وه. هره ورځ سفر کوو او درې سوه کیلومتره سفر کوو بېرته کور ته راځو. محترم حاجي صاحب چې کله تاسو له کوره وځئ پرځن د ماسپښین نن درته راځي یا د مازدیګر درته راځي نو تاسو بیا په سفر کې یې او دا مزل هم ډېر مزل ده. له دې نه کم مزل هم وي اته اویا کیلومتره یا پنځه اتیا کیلومتره هم وي د مسافر بلالی کېږي. تاسو خپل مسافرانه منځ کولی شئ. او دویمه خبره چا وي د چا چې غسل سم نه وي هغه بها مومن. نو خبره مې دا چې محترم اصلي د مسلمان او د مومن له اصولو نه دا دي چې یو څوک پوره مسلمان وي یو څوک پوره مومن وي. یو خو هغه ده چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په مبارکو احادیثو کې راځي توبیخن یو نمځای راځي چې لا یؤمن احدکم حتى اکون رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هیڅوک هم له تاسو نه مومن نه ده تر دې پورې چې هغه هغه شی چې ځان دپاره یې خوښ وي بل دپاره یې خوښ نه کړي نو مومن نه شي پاتې کوي. یا وایي چې لا یؤمن احدکم حتی یحب لما یرضی یا بل ځای ته چې رسول پاک وایي تاسو نه شئ مومنان کېدلی چې له ما سره سي مینه محبتونه دی چې له مور و پلار نه زیات وي مختلف ځایکونه دلته هدف چې نه هغه کامل ایمان دی نه داسې دا معنی نه چې سړی کافر ده کامل مومن ده. نو که د خلکو کې د عقیدو له مخې نه ده تاسو څه شوي چې دا رواج وي نو دا بیا اسلامي عقیده نه ده. اما که د ناپوهي له وجې نه وي پوهول یې پکار دي نو بیا چې داسې ستونزمنو حالاتو کې تاسو ژوند کوي نو خیر ده ځان ته خپله ژبه حق کوي او یا داسې څوک پیدا کړي. ها که تاسو وایئ چې هغه نه ده په مکمل غوایو نه شو رانولی خیر ده داسې څوک پیدا کړي چې هغه وړ سړی وي نو تاسو بیا مطمئن وي چې مسلمان ده یهود نه ده مشرک نه ده دهري نه ده روسی نه ده بل شی نه ده بل شی نه ده داسې یو ځای پیدا کړي چې تاسو هغه ستونزه په باندې حل شي. او بګي وار وخت هم تاسو چرګان نسي خوړلی چې موږ ته وایي چې هر ورځ تاسو چرګان رالوئ. نن سبا چرګان هم دا پاکټي او کاغذ بند راځي چې هغه ورځ هم په توا په باندې موږ تاسو واورېدلی دي علما کرام نظرنه پرې واورېدل چې
هغوی د دې د حرمت حکم صادر کړی و. نو تاسو چې دا غټه غوښه خورئ یا جواړه مال خورئ که خپله توان لرئ او څه ملګري سره شریکېږي هغه ده که نه